لوط علیہ السلام قوم نعوذ باللہ بدکار او زیناگانی بے کولی بی حیی پکی وانو اغیل طول عذابون انہا ناشنا عذاب ورکا طول عذابون انہا خطرناک کرک جن عذاب دا دے چونکہ دوی بدکاری کولا او بے بدکاری دا ناری نوسا قرآن کی اللہ رب العالمین فرمائی دا اغا عمل دے چی دا دین مخ کی ایچا پا کائناتو کنو کڑے پا دی دنیا کی انسانی تاریخ کی قرآن کی اللہ فرمائی دا تاسو هغه ګناه کوي د لوط علیه السلام قوم ته وي چې دا تاسو نه مخکې چا نه دی کړی لکه د لوط علیه السلام د قوم نه بعد دا ګناه او دا بندګي شروع شوې ده والعیاذ بالله. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا سره په ډېر تقوادار او فرمای وي کله موږ ته قران کې دا نه ویلې چې د لوط علیه السلام قوم دا ګندګي نه کوي موږ به دا ګناه نه پیژندل. دینه معلومه چې معاشره ډېره پاکه وه دا زموږ د صحابه او بیرو سره تابعین او د تبع تابعین دا دورونه ډېر پاک ویا موږ نه پیژندلې د سیم لاکیږي چې نعوذ بالله نارینه دي نارینه سربت کاری دا خو ساروی نه کوي ساروی زناورم دا کار نه کوي او انسان دومره پریوزي والعیاذ بالله انسان دومره ذلیل شي او بل ناشنا خبره دا ده چې قران کې الله رب العالمین د نارینه او د زنانه بدکارۍ ته زنا ویل دي ته زنا نه ویل دي ته خبایس او پلیتی ویل ده دي ته ډیر سپک نومونه الله ویلي ګندګي ورته ویل ده پلیتی ورته ویل چې کانت تعمل الخبائث دا کلو والا د لوط علیہ السلام د قوم دی خباستونه کول دی پلیتینه کول یا د زینانې مرته غندنو مخسته دی والعیاذ بالله. الله رب العالمین سو کو دو ناشنا زاب یو د اور په کانو ویشتل زکه زیناکار سنگسار ول فکاری بدکار انسان والعیاذ بالله د اور په کانو او بلی په کلی ولټکل زکه دا کار یډی ولټکار د انساني فطرت خلاف د انساني فطرت نه ولټکار الله رب العالمین په یو کلی ولټکړو او وی دا زمکا لال برا اسمان ترپتا او التا نراولتا شو زمکا برا او دا زمکی دا مخ چکم دے دا خکتا او نعوذ باللہ خکتا دا زمکا رو غرزے تاسو اسی تصور وکی چی پا یوزے که دسی عذاب راشی پچا با ایسی لک سوچ کے راوالا دا دیر خطرناک عذاب الله خو رحم الرحیمین دی الله رب العالمین خو رحم ولا ذات دی الله خو دی بنده باندې ډیر خفه کیږي او ډیر ورته دا بنده ګران دی او ډیر رحم پی کوي ودود ذات دی مینی والا دی خو چې کله الله رب العالمین دا قسم عذاب ورکی معلومیږي دا چې دا کار ډیر ګنده کار دی چې الله رب العالمین دومره غصه شوی دی ورته